إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. محترم حاضرین و مسلمانان رونو، مخی جمعہ کے دا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دا اسلام دا روڑلو نباد چکمو تکالیف سرا مشکلات سرا دے مخامخ شویو دائی تذکرہ منگ شروع کړی و. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ د تکالیف و د بچو د پارا د رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پا حکم باندے مکہ معظمہ پریخو دلا او حبشو تے ہجرت کو. دتا اول المہاجرین وی بلکہ امام المہاجرین دتا وی. عثمان حق امام دے، حق قائد و حق رہنما دے چھ ددو پا قیادت کی ډیرو صحابه کرامو د مکې معظمې نه حبشو ته هجرت کړي. امام ابن عبد البر رحمه الله تعالی مشهور امام تیر شوی، داغیو کتاب دے الاستیعاب ورتوی. پائی کی دد عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارک ہوئی کانا اول خارج الیہا وتابعه سائر المهاجرين الى ارض الحبشہ. عثمان هغه صحابی دے
चुड़ुम्बने हिजरत द अल्लाह तला पलार की चिकड़े दे नो उस्मान दे वताबाहु साइरुल मुहाजिरीन दसर चे सुम्र मुहाजिरीन सहाबो दा टोल दद क़ियादत और दद इमारत लांदियू दे तमातह हुई नु पदग ताबीर सरा उस्मान यवाज़ी अव्वलुल मुहाजिरीन न दे बल्कि इमामुल मुहाजिरीन हम दे द टोलो मुहाजिरीन व इमाम दे। मख की जुमा की मजमून मुंग बयान करे हूँ सहाबा इकराम चिकला हबशत और रसीदल न दरजब म्याज शुरू हुआ चिदेता असल की अशहुरुल हुरुम की यौम्याश द रजब हमदा पुख्ताना और तो बुजुर्ग म्याश हुई द रजब म्याज शुरू हुआ सहाबा इकराम खप आमन बांधे खप सुकून ऊपर राहत बांधे द हबशो पजमक की खपल जिंदगी ती रही सलोर म्याश्ते ददी प्रदी वतन की पूरश हुई रजब ना तर शव्वाल पोरे दा सलोर म्याश्ती शव्वाल म्यास से कल शुरू शुआ दौड़ू की अख्तर नबाद ईद उल फितर नबाद चिकम म्यास आई तो शव्वाल हुई यो खबर मशहूर शुआ यो प्रोपेगंडा बोरतु आयु दा खबरा खबशो की मशहूर शुआ चे द मके मुअज़्ज़मे सुमरा खलक दी सुमरा खानदानुना व कबाइल ली द पैगम्बर पाक मुखालफीन दी दी टोलो कलिमा द तौहीद वेले द मुसलमानान शिवी दी सहाबा इकरामो चे कल दा खबर मौरद आगीद खुशालेना पखपलो कपड़ों के न जायद ज़का मकसद हम द साहब दाओ और द रसूलुल्लाह सल्लम द बिआसत मकसद हम दादे चे खलक दीन इस्लाम के दाखिल शी बाकी द पुली पठी जगड़ दाचा सरनवा दीड़ेर ज्यादा खुशहाल शू इत्तेफाक को खपले कड़े मड़े रावंडे कड़े चे मुंग सक उदल तपराते हूँ राजे चे वापस खपल आबाई अजदादी मल्क तलड़शु टोल खलक मुसलमानान शिवीदी अबू जहल उतबा शिबा सुमर लुई दुश्मनानु द रसूलुल्लाह सल्लम दा टोल मुसलमानान शिवीदी हई पे खुशाले रवान दी द मके हुदूद द जिरौर सेदल दीत दा इतला मिलोशा चालक दा खबर गलत दा देर सख्त परेशान सर मुखामुख देर सख्त अफगान दावत सिकीगी जगह डेल लुई मजलो खबश होता दौरजो रोजो आफ्तो आफ्तो बल्कि पम्याश तो मजले बवे सहाबा किराम दुम्र ज्याद खपशु दुम्र ज्याद खपशु चे बाजी सहाबा बाजी सहाबा किराम दासियु चागी प मक्का मुअज़्ज़मा की सियासी पनाही हासिल कर
او د چا دوستانی ملګری خاندانی سیاسی پناهی هغې ته وایي. څوک په پټ په پټه مکې ته را داخل شو. مکې مشرکان چې کله خبر شو د دې حالاتو نه، نو مخکې خو هغوی د مخکې په نسبت سختۍ نور هم شروع کړي. مخکې به یې دومره سختی نه کوله څومره چې دا ځل مشرکانو په صحابو سختۍ شروع کړې. هغوی ته پته ولګېده چې د دې د پناهۍ ځای نشته دی، د سر د سوري ځای نشته. هغوی هو دا ووی چې هغه ملک باچا حبشو باچا دی را پاره کړي دي، هلته نه پرېږدي. مشرکینو هو دا پروپیګنډه جوړه کړه او حقیقت کې هو داسې نه وه. دی هم په دې نیت راغلي وي چې ټول مسلمانان دي. تکالیف نورم ور رسول. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ دم سیاسی پناہی حاصل کړه. د جاہلیت په دور کې دوستو سعید ابن عاص بیا هغه ته وي، ابن امیہ. سعید ابن عاص سره د سیاسی پناہی حاصل کړه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور رقیہ مور سره ده. ډېر څه حالات دي. شهاده پورې مکه معظمه کې اوسېدل. کافرانو چې سختۍ نور هم زیاتې کړې په شمول د عثمان رضی الله تعالی عنہ. نو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم یو پیرا دی ته بیا ویلې چې تاسو مکه پرېږدئ، دوباره حبشو ته هجرت وکړئ. دا اوس دویم ځل هجرت دی. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ بشمول د نورو صحابو بیا یوځای شو. خو تاریخ لیکي چې دا قافله د مخکینۍ نه غټه وه. وړومبي ځل کې غالبا ټول 14 کسانو، 11 نارینه وو، دارنګې 15 زنانه وې. دویم ځل چې حبشو ته هجرت گئی، صحابہ اکرام ور سره نورم ملګری شو. تقریبا ساعتیاو ته دا قافله د مؤمنانو مسلمانانو رسیدله. بیا روان شو حبشو ته هجرت یې وکړه. قریشو وی دا واجبه خبره ده، هلته هم په دمه نه پرېږدو. قریشو دا مشوره وکړله که په تاسو کې د حبشو د باچا سره د چا تعلقي، نو هغه دې راپاسي حبشو ته دی مسلمانانو پسې لړ شي. هغه باچا ته دی د دې مسلمانانو شیطانتو کی داسې خبرې د باچا ته وکړي چې هغه بادشاه دوی ته راغوسه شي او خپل مرګ نه راوشړي. او په دې نه کېږي چې دوی دې ځینه تنګ شي، هلته ځي، هلته هم په ارام نه پرېږدي. 2 کسان یې منتخب کړل. یو عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ، چونکہ هغه وخت کې لا مسلمان شوی نو، لا کافر وخه. وروسته بیا یو عظیم صحابي دنه جوړ شوی، خو جهالت و جهل د وجه نه دی دا کارونه کول. یو عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ، بل عبداللہ ابن ابی ربیعہ، دا دواړه هغه خلکو چې د حبشو باچا سره د دوی ډېر ښه تعلقاتو. مکې مشرکانو دا دواړه منتخب کړل چې تاسو هلته کې لاړ شئ. کله چې دا 2 تنان
د قریشو په نمائندګۍ کې حبشو زمکې ته رارسېدل، ډېر لوی تدبیر یې جوړ کړی و، ذهن سازي کړې وه، داسې خبرې را جمع کړې وې چې په هغې خبرو په وجه باندې به دوی د حبشو بادشاہ مسلمانانو په خلاف باندې غصه کولو. عیسی علیہ السلام په باب کې، مریم بی بی په باب کې هغه عقاید نظریات ذهنونو کې کینولیو چې داسې خبرې حبشو بادشاہ ته وکړي چې د عیسی علیہ السلام په باب کې چې دای کومه نظریه وه چې دای په خلاف باندې دی ودرېږي. هغه تدبیر الله تعالی الټه کو. اوږد تاریخ دی چې هغه واقعه موږ نه بیانو، ځکه مخکې د رسول الله سلام سیرت کې موږ بیان کړی واقع. مقصود زمونږ په دې ځای کې داو هغه کم تدبیر چې وکنه هغه الله تعالی الټه کړلو، نیست او نابود کړلو. جعفر الطیار ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ چې دا د علی رضی اللہ تعالی عنہ رو د پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم ترزیو او دارنگی دا ابو طالب زویو د یو ناشنا تقریر د حبشو د بادشاہ په دربار کې داغه پارلیمنٹ کې داغه مجلس شورا کې داسې تقریر وکړو او سورہ مریم ورته د اول نوالا یو درو کو داغی تلاوت ورته وکړلو. دارنګي هغه خلکو عربیت باندې پوهېدل، مقصود باندې پوهېدل، د الله په کلام باندې پوهېدل. کله چې د حبشو بادشاہ د جعفر ابن ابی طالب تقریر واورېدلو نو تاریخ کې لادي چې د دسترګو نه اوښکې روانې شوې. هغه ټول تدبیر ورته تس نس کړلو. حبشو بادشاہ وی دا ستاسو نبی چې کوم پیغام راوړی دی، کم درس چې تاسو له درکوي، کم عقیده او نظریه چې تاسو ته ښیي، په ځمکه کې یو ټکی پروت و هغه یې راواغست. وی قسم په الله تعالی کومه خبره چې عیسی علیہ السلام کړې ده په انجیل کې کړې ده، کوم پیغاماتو باندې چې الله عیسی علیہ السلام را لېږلی و، دارنګې داغه نه مخکې موسی را لېږلی و، بني اسرائیل انبیاء را لېږلي وو. قسم په الله تعالی چې داغي په خبرو کې او د په خبرو کې دومره فرق هم نشته لکه دا ډکې چې ما راواغست. او ګرځې زما په ملک کې کم ځایم چې خوښه شي په امن سره ګرځې، تاسو ته څوک نقصان نشي در رسولی. عمرو بن العاص ته وایي، عبدالله ابن ربیعه ته وایي تاسو ټیک د زما دوستان یې، خدا خبره یاده کې. او عمرو بن العاص دا خلک تاسو ته زه نشم حواله کولی، خپل ملک نه نشم شړلی، که دا ټوله ځمکه ته مال د سرو زرو نه م راکړي. عمرو بن العاص ته وایي ځکه هغې وله د مکې معظمې نه تحفې مخفې موړې وې، دا تحفې مخفې واپس کې ځان سره یو ځای، که دا ټوله ځمکه د سرو زرو نه ماله ډکه راکې، دا کسان زه تاسو ته نشم حواله کولی. صحابه کرامو ته وایي، حبشو بادشاہ ورته وایي ګرځې زما په دې ملک کې هیڅ مشکل هیڅ تکلیف به تاسو ته نه وي تر هغې وخته پورې چې الله تعالی ستاسو په باب کې برنه فیصله راولېږي یا رسول پاک تاسو ته حکم د واپس وکړي. نیست او نابود را واپس کړل. الله تعالی د دغې مومنانو مسلمانانو مدد په بل ملک وکړه. الله تعالی چې د چا حفاظت کوي دغسې کوي. مسلمانان خو په امن او په سکون سره
پردی ملک پردی وطن کی زندگی تیری زندگی نظام روان دے دلته کې د رسول الله سلام مکه معظمه کې دعوت هم روان دی رفتا رفتا خلق په دین اسلام کې داخليږي لوی لوی صحابه کرام په دین اسلام کې داخلي خو څومره چې د توحید دعوت عام کیږي خلق په اسلام کې داخليږي بل وخت د کافرانو غصہ او دای سخت او دای تکلیفات هم په مسلمانانو زیاتیږي دا څومره چې اسلام په توندې باندې رواني د اسلام پرچار چې څومره تیز رواني نو د کافرانو هغه دمکه او د کافرانو بغض او حسد هم تیز رواني ځکه حق سره باطل تړلې شوی دی دلته دای سختی زیات شمکه کې بالآخر حکم راغے دا اللہ طرفا خپل رسول تا حکم راغے چی تو مکہ پریدا مدینی تا ہجرتو دیتا بیا عام ہجرت وئی 13 جمعہ کی ما دا ہجرت اقسام بیان کریو دا عام ہجرتوں لازم ہجرتوں فرض ہجرتوں دین با اغا خلق مستثناؤ چا کمزوری خلقو لارا دا ہجرت ورطا نوا معلومہ یا بل سا عذر شرعی ورطا انو اغی پا مکہ کی پاتشو باقی عام حکم شویو چی تاسو با دا مکی زمکہ پریدے او مدینی تبا ہجرت کرے رسول پاک پا شمول دا اکثر صحابہ و مدینی تے ہجرتو اگت تاریخ دیا غم دلتا کی حبشو کی مسلمانان خبر شو آغیوی چی رسول پاک ہجرتو کو اس با منگ دا حبش و زمکہ پریدو او منگ با دیزینا دارک مدینی تا ہجرت کو مکی تا نرازی واپس دارک با منگ مدینی تا ہجرت کو واپس خپل ملک تران علل ہجرت نخرابی زکا کو واپس دی خپل ملک ترا غلے وے او د دی دا مرگ واپس پا مکہ کی شوے وے نو آغا دا ہجرت چی کم فلسفہ دا او کم ثوابون دی آغا اللہ تعالی نور کئی دا دا ہجرت قانون دے چی دا کم ملک نتا دا اللہ دا دین دا پارا ہجرت اکڑلو نو خپل ملک تبا بیان رازی خواہ ٹک دا آسی رشتہ دارے مڑی جوندی لرات لے شیخ خو مستقل اسی دلو لبا بیاغ ملک تنزیخ دا آیات کی نو دغ فلسفہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا باب کی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکم بیا فتح شیوا خو لیکن داغی با وجودم مکی لرانا غیخ مکہ دار الاسلام اگرزیدلا دار التوحید اگرزیدلو او دام یادو ساتے چی دا مدینی طیبی پا نسبت باندے دا مکی معظمی شان دیر آلہ دے دیر عرفا دے دیر لوی مقام دے ولی یو منز پا حرم پاک کی گول دا دی دمر ثواب دے لکہ یو لاکھ منزون جی نولو مساجدوں کی کے دمر ثواب دے چی او انسان 52 سال عبادت سرد جمع تکبیر اولا سرو کیا التکی یو منزو کی دمر ثواب دے خو پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیام مکی معظمی ترانگے ولی رانگے فلسفہ میں در بیان کرخ دا ہجرت اصول دادی چی کم زیتا لڑی بسالتا بے خپل ملک کے بیان رازی پدا سی طریقہ چی واپس رہن سہن التے اختیار کی صحابہ اکرام چی خبر شو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دخبلی بی بی سرا ام المومنین رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرا حبشنا روان شو مدینی پا طرف باندے
اگر که بعض صحابہ ام حبشو کی پاتی شو لکه جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارک راضی رستبز ذکر کم جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ او دا سے نور صحابہ کرام دید حبشو دزمکی ناؤن وطل غزو خیبر پورے دیلا دا حبشو پزمک کی صحابہ کرامو سے دلخا عثمان روان شو مدینی طیبے دلڑ تاریخ کتابوں نے چی مطالعہ کی دا حبشو بادشاہ عقیدتاً نصرانی بخا او دا نصارا قرآن منگتوئی چی دا یہودو پا نسبت باندے مسلمانانو سرا نرمی کون کی خلق محبت کون کی خلق دا نصارا دی دا دی دا معنانا چی مسلمانانو سرا خدی دا یہودو پا نسبت دا یہودو نصارام مسلمانانو دا نزدی دی اور داغی وجوہات اللہ تعالی سورہ آل عمران کے بیان کری دی علماء پکی دی پیر پرس پکی دی قسیسین پکی دی پدا بنیاد باندے دا دی زرون دا مسلمانانو دا پارا پا نسبت دا یہودیانو نرمی نو حبشو بادشاہ مسلمانانو دا پارا پا خپل ملکی دا آرام او دا سکون او دا راحت زندگی میسر کرے وا ہیس تکلیف صحابہ اکرام ہوتا پا حبشو پزمک گنو کہ پخپل خوخا سوک تلل مدینی تتلل او کہ سوک دا پا ملکی پاتے کے دل نو پاتے کے دل لکڑے صحابہ پاتم شکا زکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ طویلی مکنا ابتدائی دور کے صحابہ طویلیو لو خرجتم الى ارض الحبشہ فہنا بها ملک لا یظلم عنده احد او صحابہ کرامو کتاسو دی تکالیف و نزان بچ کولوارے او دا حبشو زمکی تا ہجرتو گے نو دا بس ساسو دا پارا دے رخی ولی زکاہل تکی یو باچا دے او دا پخوا کی پچا بانی ظلم نکی وہی ارض صدق رشتی نظمکہ دار پیغمبر پاک ہوئی حبش و خلق مسلمانان نو کافر ہو خصورتا ہوئی وہی ارض صدق دا رشتی نظمکہ دار دا عدل و دا انصاف والا زمکہ دا آل تکی مسلمانانو تبم امنی حتی یجعل اللہ لکم فرجا مما انتم علیہ تردیچ اللہ تعالیٰ ستاسو دا پارا دا کلاوالی فیصلو کی نو تر اغی وقت پوری الدلر شیخ نو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا سپتوا چی دا حبش و بادشاہ انصاف دار آغا وقت کے ہو ٹیکنالوجی نوا موبیل نوے نو سنگ ورطا پتہ ہو لگی نو پتہ ہو لگی دا چی دا اللہ نبی دے کنا پا وہی باندے ورطا دا خبر معلوم شے نو ڈیر باوقار بادشاہوں عزت ناک بادشاہوں صحابہ اکرام و مومنان و مسلمانان ہوتے ہیں امن و دا سکون زندگی ور کرے وا عزت دائی کرے دیکھا بالآخر غزوہ خیبر ابتدا چی کلوشوا دیر وقت دیکھے تیر شوے بیا غزوہ خیبر چی کل شروع شو جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نور جی سمرہ داغم ملگریو سمرہ افرادیو دیٹھولو تیویلی رازے چی منگم لال شو مدینی تا منگم حجرتو کو زکا چی علتا کی دا مسلمانانو یو حکومت جوڑ دے یو لی نظام جوڑ دے پیغمبر پاک پا ملگرتیا کی با جہادونو کو غزوات بو کو او خو پارام زندگی با دے رہو نو دیم خپلے کڑے مڑے راواغستے را روان شو خبشو بادشاہ
خبر شو بادشاہ یوازې دوی له د لارې خرچه ورنه کړه، د لارې خرچې سره سره دغې صحابه کرامو ته تحفې م ورکړلې، تحائف م ورکړل او خپل دو قاصدان م ورسره کړل چې دوی به تاسو سره د حبشو د ځمکې نه مدینې طیبې پورې تاسو سره به ځي، ستاسو د قافلې ملګرتیا به کوي. او پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ته څه پیغامات یې واستول. حبشو بادشاہ دغه صحابه کرامو نه دومره متاثره شوی چې هغه په پټه اسلام هم راوړی. هسې وي څه تحفې څوک نه ورکوي چاله. دغه صحابه کرامو د رهن او د صهن نه حبشو بادشاہ دومره متاثره شوی چې د په پټه باندې اسلام هم راوړی او هغه خپل قاصدانو ته وی چې تاسو کله مدینې ته ورسېدئ نو په پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم باندې زما د طرف نه سلام هم ووایئ او دا ټولې خبرې م ورته وکړئ او پیغمبر پاک ته ووایئ چې ته اسحما دغه بادشاه نومو، اسحما د حبشو بادشاه دپاره د بخنې بخنه وغواړه د الله دربار کې. آئی چې کله رالل جعفر رضی الله تعالی عنہ چې پیغمبر ولیدلو صلی الله علیه وسلم، اوس چې دوی راورسېدل د خیبر غزا انتها ته رسېدې ده. خیبر غزوه ختمه شوې ده، مسلمانانو فتوحات موندلي، غنیمتونه حاصل کړي. خیبر ډېر عظیمې قلاګانې دي، په دې نیټونو میټونو کې شته. اوس هم چې هغه قلاګانې ووینې نو اوس هم والله که څوک فتح کړي عظیم قلاګانې دي چې هغه دور کې صحابو څنګه فتح کړي، انسان ورته حیران شي. غزوه خیبر شوې ده. رسول پاک صلی الله علیه وسلم چې د صحابه کرامو ټولې ولیدلو، ډېر وخت شوی دی که نه، د مکې نه تللي دي هلته څو کلونه په دې کې وتي. صحابه کرامو ټولې ولیدلو او خاص کر جعفر یې ولیدلو، د خپل تره زوی ولیدلو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم جعفر رضی الله تعالی عنہ ته ورته رغاوتو او پیغمبر پاک دا کلمات ویل لا ادري، زب نه پوهېږم چې زه د خیبر په فتح باندې زیات خوشحاله یم او که د جعفر په راتګ باندې زیات خوشحاله یم. اوس دا علم ماته نشته، که د جعفر راتګ ته ګورم نو دومره خوشحالي محسوسوم چې د غزوه خیبر باندې دومره خوشحالي زه نه محسوسوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر خوشحاله شو. جعفر رضی الله تعالی عنہ خپل ټوله کیسه ورته وکړه، د بادشاه عظمت یې ورته بیان کو او دا یې وویل چې مطالبه یې کړې ده د بخښنې. رسول الله صلی الله علیه وسلم درې پیرې د حبشو د بادشاه دپاره د الله په دربار کې دعا وغوښته چې اللهم اغفر للنجاشی، اللهم اغفر للنجاشی، یا اللہ نجاشی بادشاہ تا بخنو کے، یا اللہ نجاشی بادشاہ تا بخنو کے. بتقاضا انسانی غلطے ملتے شویخ. نجاشی مطلقی اگا بادشاہ تا بویلے کے دو چی دا حبشو بوخ خو خپل نام اسحم واخ بخنے ورطا وقتا. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آغا صحابی دے چھ دو ځله ہجرت حبشو تا کڑے دے، یو ہجرت مدینی تا کڑے دے،
درې هجرتونه کړي دي په شمول د خپلې بیبي سره. زه حیران یم، هغه نارینو ته هو حیرانتیا پکار ده، خو سړی تعجب وکړي د هغې دور زنانو ته، هغه دور زنانو ته تعجب وکړي سړی. رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنها په هر ځل به د سره وخه خاوند چې کم خاطلو ور سره به وخه عظیم شان بیبیان وی هغه داسې نه وی چې زما پلار رسول الله دی، ځکه د رسول الله سلام مثال خود بادشاہ زما لوی خاندان دی، د پیغمبر پاک عظیم خاندانو. مخ کی جمعه کې مم تاسو ته ویلو داسې نه وی دا ما تاسو په کوسو موسو باندې ګرځې، سب ملکونو می ګرځې، سیخیو ګرمې شپې را باندې کې لوګا تندر باندې تیرې. داسې نه وی خاوند چې په کم طرف باندې زی د الله د پاره دغه بیبیم ور سره ده. زنانو لا دغه صفات اختیارول پکار دي. نن زباو چې سوایو الله دې رحم وکړي، خیستا کورونو کې بم ناستی، اوړي کې به والله خاوندانو انتظام د پکو د کولر پکو د سیګانو هم کړي، خو بیا هم په ارام نه پرېږدي. هغه سپکې سپورې ورته وایي دا ظلم دی. والله العظیم که کومې زنانه د خپل خاوند قدر او عزت نه کوي، که دا زنانه په دې ټول تا کال ختمونو باندې روزانه ګرځي او هر پیر او جمعرات روزه هم نیسي او خاوند د دې زنانه نه خفه لاړو، که دا الله معاف کړه نه د زنانو ټول دارالمدار په خاوند دی. احادیث دي په دې باب کې. هغه صحابیات وی ما نارینه هو پرې د زنانه وګوره، خاوند سره بس چې کوم ځای ته ځي. 3 هجرتونه کړي دي. مدینه طیبه ته چې راغی رسول الله صلی الله علیه وسلم د مهاجرینو د انصارو دای اخوت قائمولو ورور ولی چې ورته وي. دو کسان به خپلو کې رونه کړل، مهاجرین او انصار، د مکی او د مدینی خلکو ورور ولی قائم کړه. دې ته مواخات وایي. دا داسې ورور ولی ما ابتدا د اسلام کې چې دغه مهاجر صحابي به د انصاري صحابي په میراث کې و بیا حسم وخه دا داسې بشو لکه سکه ورور. خروس بیا دا حکم منسوخ شو. ابتدا کې دا مواخات قائم کړیو، ورور ولی قائم کړیو. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ د ورور ولی چې قائم کړه نو د اسلام عظیم شاعر، د اسلام عظیم دفاع کوونکے صحابی، د پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم صفات بیانون کے صحابی حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ د سره د عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورور ولی قائم کړه. ځکه حسان دا د مدینی او عثمان د مکی و، دوانو کې ورور ولی قائم شو. خدا ورور ولی عجیب ورور ولی وخه. تاریخ لکی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ډیر مودا د حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکور کی بوسې دوخه او غربت او دا ورسته بیا تجارتونه او نظامونه شروع شو، صحابه باندې فراخ راغله. ابتدا کی کم ځای حسان ول خپل کور ورګړیو. د حسان په کور کې عثمان ډیر کلونه اوسېدو. خدا ورور ولی د دې په خپل میانځ کې دومره مینه او محبت پیدا شوه او دونو الفت پیدا شوه. کله چې عثمان رضی الله تعالی عنہ شهید شولو لکه دا ورسته تاریخ کې براشي او د دې دنیا نه چې کله لاړو نو حسان بن ثابت تر مرګ پورې تمام زندگی کې حسان
دومره خفاو چې د حسان زندگیم د عثمان د شهادت نه بعد ډیره خراب شي و د خفګان د وجه بعضې خلک خفه کېږي که نه او بیا صحابه کرام زمونږ او ستاسو په دې دور کې چې مونږ 15 صدۍ کې روان مونږ ته څومره خفګان محسوس شي بعضې وخت کې د انسان ملګری وفات شي خپلوان وفات شي نو صحابه دائی بارہ کی ہو کتاب اللہ اقرار کرے دے کتاب اللہ گوئی کرے دا شہادتی کرے دے چھ محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم دا صحابہ اکرامو پا صفاتو کے یو صفت دادے چھ رحماء بینہم پخپل منز کی مینا کون کی شفقت کون کی الفت کون کی خلقو دا گوئی قرآن کرے رکھا دا تاریخ کم کتاب نہ دے کرے مفتی صاحب مولی صاحب نہ دے کرے قرآن پاک وی چھ رحماء بینہم صحابہ اکرام خپل منز کی مینا وکھا مونگ ہوگا داستان شروع کرے دا کمی قصے میسے چھ مشہوری دی بعض زینو کی زو دائی وضاحتم کو خدا رست بیا راجی خوا سیرت دا علی و سیرت دا معاویہ کی کمی قصے چھ جوڑی دی پسی پا حکومتونو جوی دی جگڑے وی خوا دا علی و دا معاویہ خوا او یا ذرا صحابہ گورا دا غشو او طول بکواسات دی خوا قرآن مقابلہ کی منگ دا سر دا تاریخ منونا دا قرآن و دا اللہ پا خبرہ کی منگ دا مفسر دا محدث دا معرخ دا مفتی و دا شیخ دا پیر صاحب و دا سیاستدان خبر دا سر منونا قرآن وی رحماء بینہم صحابہ و خپلو منز کی من و محبت گولو او سکالر او سیاسی مدبر مذہبی مفتی اغوی ننجی بعض صحابوں نے سیاسی گستاخی شوی دی اور بعض صحابوں پلو کے گورا جگڑی گڑی منگ دا اللہ خبر مقابلہ کی دا بلچا خبر نمانو دا مسلمانان اللہ نظریہ جوڑا والپکار دی خواہ عارف سمرہ چلوی شخصیت والائی شخصیت بے پخپل زیہو دا اللہ خبر منگ منو خواہ رحماء بینہم دا نظریہ زان لجوڑا کے خواہ ہر سمر لوی شخصیت کی کئی دی خبری خپل کارے دے مائے دمرا منو محبت یو داغی چھ حسان تر آخرہ پورے پہ خفاو اور تاریخ کتابونوں کی حسان دا عثمان پا بارہ کے دودری مرثیم بیاد خفگان جوڑی کری دی رب العالمین دی منگا و تاسولا دا صحابہ و بصیرت بانے فہم و بصیرت راکی رب العالمین دی زمونگا امین و محبت دا اسلاف و سر پیدا کی اغسی صفات دی اللہ تعالی منکرہ ولی اقول قول هذا و استغفر اللہ لی ولکم ورسائل المسلم